د ترکیې دولتي اجانس وایي د لټون په هغو پراخو او ناڅاپي عملیاتو کې چې د ازمیر په ساحلي ښار او نورو سیمو کې ترسره شول، دیارلس تنه مشکوک کسان چې له داعش سره تړاو لري ونیول شول. پولیسو درې ټوپک او یو څه اسناد چې له داعش سره تړاو لري نیولي دي. د داعش ډله د مشکوکانو په لیست کې تر ټولو مهمه مشکوکه ډله ګڼل کیږي. د متحده ایالاتو د مرکزي استخباراتو رئیس جان برینن وایي په هغو درې ځانمرګي بریدونو کې چې د اتاتورک په هوایي ډګر کې وشول، د داعش د ډلې نښې او مشخصات څرګند دي. هغه خبرداری ورکړ چې دغه ترهګره ډله په متحده ایالاتو کې ورته عملیات ترسره کولی شي. په دې یوویشتمې پیړۍ کې چې خلک عموال په کوم ډول حرکت کوي، زه فکر کوم دا د داعش لپاره هغه څه اسانه کوي چې د کولو کوشش یې کوي. موږ په دې تازه وخت کې ولیدل چې که هغوی چا ته ځان ور ونه رسوي، د هغوی تبلیغاتي موادو ته لاسرسی اسانه دی. د اورلنډو بریدګر له همدې امله په دې وتوانېده چې د هغوی موادو ترلاسه کړي او دغه وحشتناکه برید ترسره کړي. ښاغلی برینن وویل په دې توګه د استخباراتو او امنیتي چارو ادارې له یو لړ سختو ازمیښتونو سره مخامخ دي. د ترکیې امنیتي چارواکي وایي د داعش ډله د سه شنبې په بمچونو کې لتاړه ده. دغه بمچونې درې تنو ترسره کړلې. په دغو ډزو او چاودنو کې تر 230 نه زیات کسان زخمي شوي دي. د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما د دغه برید په غندلو کې د نړۍ د مشرانو نه مخکښ و. موږ به د خپلو خلکو د خوندي ساتلو لپاره هر ضروري ګام پورته کړو. زه په دې ډاډه یم چې موږ دا کولی سو، او هو کسان ته به ماته ورکړو چې نړۍ ته یې مرګ او تخریب وړاندې کړی دی. د متحده ایالاتو سناتورانو او د نړۍ نورو مشرانو له ترکیې سره خواخوږي او غمرازي څرګنده کړې ده. د متحده ایالاتو د سنا په مجلس کې سناتورانو علاوه له دې نه چې له ترکیې سره یې خواخوږي څرګنده کړله، خپله ژوره اندېښنه یې د داعش په برخه کې هم څرګنده کړله. سناتور مارک روبی وویل ښه لاره دا ده چې داعش ته ماتې ورکړو. هغه وویل چې د داعش د اوږدې مودې هدف دا دی چې ترکیه د خپل متزلزل خلافت برخه وګرځوي، او د لنډې مودې هدف دا دی چې ترکیه له متحده ایالاتو او نورو سره له همکارۍ نه ایساره کړي.